د خپل طرفنا د خپل تنظیم د طرفنا د لاهور د ټولو پښتنو طرفنا ای بی ٹی خیبر تا د غو په اتمه سالگیره باندې د زړه د کومې نه مبارکي ویمه او دو د پښتون د مظلومۍ آواز په هر ځای کې پورته کړی دی د هغو مسایل اجاګر کړلي د هغو پریشانیان اجاګر کړلي په دې باندې د دې ټول